Assalamu-Alikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to HowWithAbdul YouTube channel. Dear friends, in today's tutorial I'm gonna explore data type part 3 video, right? Part number 1 کې مونږ get external data کړیو connection کړیو. Part number 2 کې مونږ sort and filters کړیو او part number 3 کې باندې مونږ data tools کو, right? نو data tools کې مونږ ټول ناول بس کو text to column کو. text to column مونږ څنګه کولای شو؟ فار ایگزامپل دلته کې زه یو څو نومونه ټایپ کوم. فار ایگزامپل ساجد رائټ سپیس سمی سپیس سعید رائټ سپیس شیراز. ٹھیک شو جی. دا واس ټیکسټ ټو کالم باندې دا کو زما سره اوسئ. ټیکسټ ټو کالم ته مونږ رالو. دې کې مونږ سره یو ډي لیمیټډ دی یو فکس ویت دی. په ډي لیمیټډ کو آلریډي دا مونږ سره یعنی په را شکل کې او په یو سیل کې ورکوي. ټیک شو جی. په ډي لیمیټډ سره دا مونږ کوو نو مونږ سره ډي لیمیټډ ما سلیکټ کو نیکسټ کوما. ټیک شو جی. نیکسټ کوما دا ما په سپیس سره کوم. دا ما آلریډي په سپیس سره کړي. ټیپ بر دینه لر کم سپیس سره شو. دا ز نیکسټ کما. ټیک شو جی. او دا ز فینیش کم. دا زما سره تاسو وګورئ دا اوس جدا جدا کالمز کې رالو. ټیک ته جی. اوس څه کوو؟ اوس دا مونږ داسې هم کولی شو چې دا مونږ په سیمبل سره جدا کو او بیا په سیمبل سره بدل کو. یعنی بیا ساجد. ټیک شو جی. او سوری ساجد دلته سیمبل ورکوم. فار ایگزامپل هیش بیا سمی بیا هیش بیا شیراز بیا هیش او بیا رحمان. ټیک شو جی. اوس راځئ دا کوو. نو دې اولني سیل کې مونږ دا د سلیکشن واغستو. ټیکسټ ټو کالم ته مونږ راځو. ټیکسټ ټو کالم کو مونږ ډي لیمیټډ ته ځو. ډي لیمیټډ کې دا زمونږ نیکسټ کوو او سپیس سره نه کوو. دا مونږ په دې هیش سیمبل سره کوو. دلته مونږ هغه سیمبل پوټ کو. دا به نیکسټ کو او دا به فینیش کو. نو تاسو وګورئ دا ما سره مختلف کالمز کې رالو. ټیک شو جی. د دې نه پس بیا موږ سره دویم آپشن راځي ریموو ډوپلیکیټ. رایټ ډوپلیکیټس موږ څنګه ډیلیټ کولی شو؟ فار ایگزامپل دلته کې زه نومونه اچوم. ټایپ کوم سمی دین اگین سمی دین شیراز رایټ دین اگین شیراز دین ساجد دین اگین ساجد. ټیک شو جی. د دې سلیکشن اخلم او زما سره اوسئ او پریکټس کې دا راولئ جی. پریکټس میډ مین پرفیکټ. ټیک شو جی. اوس ریموو ډوپلیکیټ ته راځم نو زما سره به دې کې ډوپلیکیټ څومره هم نیمز دي یا به ترې ریموو کړي او کوم سپیشل چې ما سره پاتې دي کنټینیو وذ د کرنٹ سلیکشن ریموو ډوپلیکیټ. ټیک شو جی. اوکې. دا ماته وایي چې 3 ډوپلیکیټ ویډیو فاوند اینډ ریمووډ رایټ 3 یونیک ویډیو ریمین. دا زموږ سره یونیک ویډیو پاتې شو. ټیک شو جی. دارنګې موږ سره ډیټا ویلیډیشن یو آپشن دی. نو دې لپاره موږ یو اگزامپل راولو. دلته به موږ واچو چې نیم. ټیک شو جی. دې لپاره لږ انټري کوو بیا پې کار کوو. ټیپ سره په نیکسټ سیل کې زه رالم چې سیلري سوري سیلري. ټیک شو جی. بیا موږ رالو کانټیکټ نمبر. کانټیکټ شو موږ سره. بیا موږ سره څه شو؟ بیا موږ سره فار ایگزامپل سیټي شوه. ټیک شو جی. نیم کې فار ایگزامپل موږ سره سمی موږ سره نیم شو. سیلري کې چرته چې موږ ایکسل کې انټري کوو که نه نو په هغې کې که موږ 1000 واچو 10000 واچو ان سو آن هر څومره ټایپینګ چې موږ به دې کې ویلیو واچو هغه زموږ سره انټري کېږي. ټیک شو جی. نو په دې کې موږ ډیټا ویلیډیشن استعمال راولو. نو ډیټا ویلیډیشن موږ له څه کار کوي؟ زموږ سره غلطي گنجایش بیخي ختموي. ټیک شو جی. دې کې زموږ سره سیټینګ دی انپوټ میسج دی ایرر الرټ دی. ټیک شو جی. دا ایرر الرټ په موږ ته راولي کم کنډیشن چې موږ دې ته ورکو. ډیټا ویلیډیشن کې زموږ سره راول دی چې الاو ته موږ راځو. الاو کې موږ رالو سیلري لپاره هول نمبر رالو. ټیک شو جی. او همدغه بټوین استعمالو. بټوین سره چې ماته سیلري د 15000 نه واخله. ټیک شو جی. د میکزیمم څومره زیاده سے زیاده د 30000 پورې. ټیک شو جی. دا زه اوکې کوم.
دا ما اوکې کو. اوس راځو دلته کې انټري کو. که زه د 15,000 او د 30,000 په مینس کې اچوم نو دا به ماته انټري راکوي، ادروایز دا به ماته ایرر راکوي. زه 10,000 اچوم، ګورو تاسو وګورئ دا ماته ایرر راکوي. او که زه فار ایگزامپل دې ځای کې 20,000 اچوم یا 15,000 اچوم یا 30,000 اچوم خو اینه 30,000 نه سیوا نه، نو دا ما سره انټري کېږي، ایرر نه راولي. دارنګې کانټیکټ کې هم مونږ کولی شو. ډیټا ویلیډیشن ته مونږ راځو. بیا ډیټا ویلیډیشن ته مونږ رالو، ټیک شو جي. اوس مونږ څه کوو، په دې کې مونږ رالو ټیکسټ لینت. زمونږ سره یو فکس نمبر وي که نه جي، نو ټیکسټ لینت کې مونږ دا راواغستو او بیا مونږ په ډیټ کې مونږ رالو چې ایکول ټو یې څومره وي. نو کانټیکټ کې عموما آی تھنک چې 10 نمبر وي، مونږ به واچو چې 10. ټیک شو جي، 10 ما واچو. دا ما اگزامپل لا وکړو، دا زه اوکې کوم، دا ما اوکې کو. اوس که دې ځای کې که زه د 10 پورې انټري کوم نو دا به رالي، که د 10 نه زه کمه کوم دا به نه رالي. 2 3 4 5 6 5 6 7 8 9 دا زه انټر کم، دا ما سره میسټیک ښایي، ایرر ښایي. ټیک شو جي. خو که په دې کې زه 9 نمبر ډیجټس 10 نمبر ډیجټس واچوم پوټ کما، ټیک شو جي، نو دا به ایرر نه ښایي. لکه فار ایگزامپل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. ټیک شو جي، دا اوس مونږ سره ایرر نه ښایي. دارنګې سیټي دپاره مونږ څه کوو، فار ایگزامپل مونږ سره د مختلف سیټیز نه سوري امپلای دي، نو مونږ څه کوو، ډیټا ویلیډیشن ته رالو. په دې کې مونږ رالو لیست مونږ راواغستو. سورس اف لیست کې مونږ په سورس کې مونږ څه اچو، فار ایگزامپل مونږ سره ډسټرکټ سوات نه کسان دي. ټیک شو جي، په کاما سره به دا د یو بل نه جدا کوو. بونیر نه دي. ټیک شو جي، کاما سره به دا مونږ جدا کوو. دغه شانتې دارنګې زموږ سره مردان نه دي، دارنګې زموږ سره شنګله ده. ټیک شو جي، دا ما شنګله ده، ما یو 4 ډسټرکټ ځان سره انټري کړو. دا زه اوکې کوم، دا ما اوکې کړو. زموږ سره یو ډراپ ډاون لیست تیار شو. دې کې سوات فار ایگزامپل سمی د سوات نه دی، که بونیر نه دی د بونیر نه دی. ټیک شو جي. دارنګې مونږه ډیټا ویلیډیشن کور کو. کونسولیډیټ ته راځو، دې باندې کار کو. کونسولیډیټ مونږ سره څه کار کوي، کونسولیډیټ مونږ سره دا کار کوي چې فار ایگزامپل دا د مونږ سره ټوټل دی، دا ټوټل دی نه ریموف کو. ټیک شو جي، دا ما ډیلیټ کو. ټیک شو جي، ټوټل ته راځو کونسولیډیټ ته. کونسولیډیټ زمونږ سره څه غواړي، لاول دا دی نه دا ډیلیټ کو چې کنسپټ تاسو ته کلیر شي. ټیک شو جي، دا هم ډیلیټ شو، دا هم ډیلیټ کو. ټیک شو جي، دا هم ډیلیټ کو and then دا هم ډیلیټ کو. کنسولیډیټ ته مونږ رالو، دې باندې مونږه سم رالو، سم مونږ دا کو. ټیک شو جي، سم زمونږ د څه غواړي، ریفرنس زمونږ نه غواړي. ریفرنس دپاره مونږه د دې سلیکشن ورکو، دا ما آل سلیکټ کو. ټیک شو جي، دا ما ایډ کو، اردو سبجیکٹ سلیکشن ورکوم. ټیک شو جي، دا ما ایډ کو. اوس د انګلیش ورکوم. نمبر بای نمبر د دې ټول ټیبل کې چې مونږ سره څومره سبجیکټس وي د هغې سلیکشن بالو. ټیک شو جي، د ساینس هم ورته ورکو سلیکشن، دا ما ایډ کو، او پښتو ورته هم ورکو. ټیک شو جي، دا ما ایډ کو. دا د اوکې کومه، دا ما اوکې کو. دا د مونږ سره د دې ټوټل نمبرز رالو. ټیک شو جي، دارنګې مونږ په دې باندې که مینیمم وکړو، دارنګې مونږه میکزیمم کولی شو، دارنګې مونږه ایوریج کولی شو، AVRAGE، دارنګې سپیلنګ دی. ټیک شو جي، دې کې اوس مونږ دلته مینیمم ته راځو، کنسولیډیټ ته راځو. کنسولیډیټ کې مونږ دلته کې څه دغه کوو، فار ایگزامپل مینیمم مونږ سره دی، مینیمم مونږ وکړو. سلیکشن الریډي مونږ سره دی، دا مونږ سره مینیمم راغی. که سلیکشن نه وي، سلیکشن چې ما به کومه طریقه واغستو نمبر بای نمبر، هغه به سلیکشن به تاسو کوئ. دارنګې مونږ کنسولیډیټ ته رالو، بیا مونږ میکزیمم کوو. ټیک شو جي، دا زموږ سره میکزیمم شو. دارنګې مونږ دلته رالو. خو دا یاد ساتئ چې کوم ځای کې تاسو کار کوئ کنسولیډیټ استعمالوئ. لکه ما ټوټل کې استعمال کوم، ما ټوټل لاندې کرسر راوستو. دا نه مې میکزیمم کې ما میکزیمم لاندې کرسر راوستو، سلیکشن واغسته سیل. ټیک شو جي، دا لنګې د ایوریج لاندې ما دا سیل کې سلیکشن واغستو. کنسولیډیټ ته راځم او دلته کې زه غواړم چې ما له څه راکړه، ما له ایوریج راکړه. دا ما ایوریج کو. که دا سلیکشن نه وي مونږ سره، نو بیا به نمبر بای نمبر د سبجیکټ سلیکشن آلی، دې ځای نه به ایډ کوئ. ټیک شو جي، دا اوس اوکې کوم. دا زموږ سره ایوریج راغی. دارنګې زموږ سره اف
انالیسس دی. ټیک شو جي واټ اف انالیسس کې زموږ سره سیناریو منیجر دی. دې باندې به بیا یو تفصیلي ویډیو جوړو انشاءالله. او اوس موږ به دې کې ګول سیک کوو او ډیټا ټیبل کوو. ټیک شو جي ګول سیک دپاره داسې کوو چې دلته کې دا ریموف کوو. دا زموږ نه فارموله لازم غواړي. ټیک شو جي دلته کې فارموله اچو چې ایکول ټو ګول سیک دا به فارمولې نه بغیر نه کېږي. ټیک شو جي دې لپاره فارموله اچو چې سم او دا رینج شو زموږ سره بریکټ کلوزډ اینډ انټر ډبل ټیپ سره ډبل کلیک سره دا زما سره کاپی پیسټ شو. اوس فار ایگزامپل دلته کې مونږه ساجد له مونږه مارکس ورکو چې د مارکس دی زموږ سره په 300 او هغې کې راشي 350 کې دی راشي. دې لپاره مونږ ګول سیک استعمالو. ګول سیک ته مونږ رالو سیټ سیل. نو سیټ سیل زموږ سره دغه شو ټو ویلیو کو ته مونږ واچو چې د مارکس چې کوم دی هغه مونږ سره دی 350 شي د څه په ځای باندې د 311 په ځای باندې. په کم سیل کې ورته نه مارکس چینج کول پکار دي. کم سبجیکټ کې سبجیکټ ورته سلیکټ کوو. فار ایگزامپل دلته مونږ غواړو چې پښتو کې دی ورته مارکس چینج شي او دا د دې دا نمبر چې کوم دی 311 نه 350 شي. ټیک شو جي دا زه اوکې کوم. زما سره اوسئ دا ما اوکې کو. تاسو وګورئ دلته کې زموږ سره 311 وي. دلته کې د هغه نمبر به دې کې 8 شوي. دلته کې 350 مونږ ته راکړې. دارنګې به دې کې بیا په اف کې زموږ سره ټیبل دی. نو ټیبل لپاره داسې کوو چې یو نیو شیټ کولاوم او دلته کې ټیبل باندې کار کوو. ټیبل مونږ سره سره فار ایگزامپل دلته کې ما 1 راواغست دلته ما 1 راواغست. ټیک شو جي او دې ځای کې دې له زه دا ملټیپلای کوم. نو زه څه کوم ایکول ټو دا ملټیپلایډ بای دا. ټیک شو چې دا ما انټر کو دا ما انټر کو. نو کم چې زموږ سره د ملټیپلیکیشن انسر راغی نو 1 راغی دې پسې ډایرکټ لاندې 2 3 4 5 سوري دا مونږ سره 5 شو 5 6 7 8 9 and 10. دارنګې په دې ترتیب باندې دلته کې 2 ټیپ سره 3 4 5 6 7 8 9 and 10. ټیک شو جي د دې سلیکشن به واخلو د یو 10 نه د بل 10 نه په مونږ د دې سلیکشن والو. بیا به مونږ راشو اف ته واټ اف انالیسس ته به دې کې به راشو ډیټا ټیبل ته. ډیټا ټیبل چې کله مونږ دا کلیک کوو نو دې کې مونږ ته وایي چې را انپوټ. نو را به شو یو به دا به دې کې د پوټ کو. ټیک شو جي او دا به ورپسې به دې نیکسټ سیل کې وکړو. ټیک شو جي دا زه اوکې کوم. ما اوکې کو. تاسو د ما سره دا وګورئ دا زما سره یو ټیبل راغی ډېر په اسانه طریقې سره. که چېرته زما ویډیوز نه ستاسو لایف کې څه ویډیو ایډ کېږي نو kindly hit on the subscribe button for more informative and trickful videos. Thank you so very much.